الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم صدر مجلس جناب احمد ولی خان سے صوبائی صدر عوامی نیشنل پارٹی جناب بابک سے سردار حسین بابک سے قائدین مختلف سیاسی جماعتوں بالخصوص پدے مجلس کے ماں ڈیر وقت پس فرید خان طوفان سے بری دن اور ڈیر زیادہ خوشحال ہے شما د عوامی نیشنل پارٹی ستائنہ کوما اور جناب احمد ولی خان سے شکریہ ادا کوم چاہے دا ڈیر خیستہ مجلس خیبر پختونخوا اور بالخصوص چکم ارسٹوائل فاٹا دا سابقہ فاٹا دا یا نیو مرک ڈسٹرکٹس دی داغی دا مسائل و مشکلات و تکالیف و پاوالی سر رہو دا ڈیر خوشحال خبر دا دینا مخ کے پوتن کور کے دا قومی وطن پارٹی دغه سی او اے پی سی شی وا یا دا غنا پس په مرکز اسلامی کې د جماعت اسلامی خبر پختونخوا ته دغه سی او اے پی سی شو او نن د بچا خان مرکز کې دا عوامي نیشنل پارټي د سولې لاندې دا پروګرام روان دی نو بابک صاحب خو دې ته جرګه گئے وې خو کله هغه لویه جرګه نه ده نو جرګه ده جرګه گئے نه ده او زما د علي وزیر صاحب د خبرې سره اتفاق دی چې دا جرګه دې روانه دا جرګه چې کله په وطن کور کې نو صدارت دې آفتاب خان او سکندر خان کوي دا جرګه چې کله په پاچا خان مرکز کې نو صدارت دې ایم ایل ولی خان کوي او دا جرګه چې کله په مرکز کې نو صدارت دې مونږ کو خدا جرګه دې روان او دا زموږ ټول شریکه او مشترکه جرګه ده زه په دې موضوعاتو باندې تر کوم دې په دې خو به خبرې نه کوم خو یو څو خبرې په نورې کوم خو د هغې نه مخکې یو بل اهمه خبره دې مجلس کې کوم ځکه چې دلته اختر لیشا صاحب هم ناست دی سابقه پارلیمنټیرینز موجوده مشران هم ناست دي یو څو ورځې مخکې د سی سی آی اجلاس شوی دی کونسل آف کامن انټرسټ تاسو خو چې موږ له حقوق راکې دا شته چې حاصل دي که چېرې سترګې مو ونه غوړولې اتفاق مظاهره مو نه کړله راپاس نه سیدو نو هغه شته سیز نه هم خلاصېږي د کونسل آف کامن انټرسټ اجلاس د آرټیکل 154 تحت د حکومت ذمہ داری د دستوري چې په نوې ورځو کې د حلف اغوستو نه پس پېښ کړي کم از کم یو ځل زیات خو چې سوره وي نو فایده ده خو کم از کم یو ځل نوې یا درې میاشتې په ځای باندې اتلس میاشتې پس شو او اتلس میاشتې پس چې کوم اجلاس شو پای کې درې داسې خبرې دي چې هغه زموږ د خیبر پختونخوا لپاره الارمینګ دي د سینټ آف پاکستان په فلور باندې ما په دې خبره کړې ده والی وزیر صاحب ته علم دی چې په پارلیمنت کې یو یا دوه کسان نو چېغه خو سړی واد شي خو هغه زه خبره نیسي نه هلته کې یو خبره په سی سی آی کې دا کړې ده چې زمون نیټ هایډل پرافټ دی چې دا ما ثابت کړه درې میاشتې مخکې په واټر ریسورس کمیټه کې درې سیزونه مې د هغې نه یونانیمسلي پاس کړل یو خدای لري چې 500 ارب روپۍ دې مونږ ته راکړي او د هفتو په ټایم فریم کې راکړي دویم دا چې دا دې مونږ ته په ډالر نه راکړي او دریم دا چې اے جی این قاضی آفتاب غلام نبی قاضی کمیټي میتھډالوجي دا دې هیڅ صورت کې ډسپیوټډ کوي نه ځکه چې دا کانسټیټیوشنل باډي سلور کانسټیټیوشنل باډي دا انډورس کړی نو یې خو دا کار وکړ په سی سی آی کې چې د نت هایډل پروفیټ د پاره کومېټي جوړ کړې چې دا پیسې دي ته ورکو څنګه او د دې ریسورسز د کم ځای نه پیدا کړو وخو دې پویا کا دا خو تا د خلکو نه غستې دي دا خو چې کم بجلی بلونه تا وصول کړې دي باقي کې ایڈمنسټریټیو کاسټ لر کی باقي چې کم پاتې شي هغه د خیبر پختونخوا حق دی دا تا غستې دي نو ته په وسته دي او دا دې چاړه ورکړې دي د آی پی پیز د ورکړې دي زه په باندې یو روپۍ بجلی جوړوم هغه 48 روپۍ یونټ جوړي
نو چې کوم 48 روپۍ منټ جوړوي هغه له خو پیسې ورکوي د هغه قرضدار نه دي خو چې کوم دا ګناه کوي چې په وړاندې یو روپۍ بجلی جوړه کړي هغه ګناهګار دی هغه له 1500 روپۍ نه ورکوي نو د دې دپاره به ته نوې ټیکس لګې او زما نه به دا پیسې دي بیا بې زما دا ظلم دی یو خو دا کار وکړ دویمې دا کار وکړ چې د آرټیکل 158 او آرټیکل 172 دپاره کمیټي جوړه کړه چېرې دې انټرپریټیشن وکړي دلته شاست ناست دی پارلیمنټیرین هم ناست دی کانسټیټیوشن کې یو څو آرټیکل داسې دي چې هغې سره انټرپریټیشن لیکلی درې دي یا څلور دي سیوا دي په هغه درې څلورو آرټیکلس کې یو آرټیکل 158 172 دی 158 وایي چې ګیس د کوم ځای نه راوځي خو یې کوم ځای کې دی د ټول نه مخکې د هغې حق دی په هغې باندې او 172 کانټینینټل شیلف خبره چې دې وکړه بې نامي زمین چې تا د چای نو هغه به مدعي فیصله به کړي د دې دپاره کمیټي جوړ کړه آلرېډي انټرپریټ شوی دی د دې وضاحت شوی دی دا مونږ نه مونږ داسې کومیټ او کانسټیټیوشن نه علاوه دی بل څه نه یو خو ما په دې باندې لږ تپ دا سکور باقي د کومه حد پورې چې دا اعلامیه ده دې سره زما مکمل طور باندې اتفاق دی البته یو څو خبرې به دې حوالې سره زه کول غواړم اسټرال فاټا 1230 مربع کیلومتر علاقه ده کافی علاقه ده 27236 مربع کیلومتر او تا د 1 کروڑ نه سیوا آبادی دا اگر چې موږ 48 لاکھ کولی دا ظلم دی او دا پخپل هغه مری چې موږ خپل نیو یو ځای ته لار نشي دلته شمار څنګه وکړي سر شمار څنګه وکړي نو او دې سره سره دا منرل ریچ دا اکستریم ریچ دا هایډرو کاربنز نه زه تاسو ته درځم کوم د درزنده نه تر کوهات تر ټنل پورې پدې علاقه کې دومره منرز او هایډرو کاربنز دي چې ماهرین وایي کدا یې راوینستل د ځمکه بوچوي د ځمکه بوچوي دا کې د پرشر نه دومره اگر اس ماته چا یو ویډیو کلیپ راولېګ درا زنده کې سړی داسې په لور باندې خاور وکړي او شغله تیر کړي په لور خاور وکړي او شغله تیر کړي د هایډرو کاربنز ریچ ریچ منرل ایریا ده دا 177 په دې باندې اف سی آر بلیک لاو او وسم حقیقت دا دی چې وسم نوم بدل شو خو ګورې رویه او طرز عمل آسټرایل فاټا سره نه دی بدل شو هغه هغه څه دی هغه دا دی چې دا د سرو زرو مرغۍ ده او دا لشه او د دې نه پیسې پیدا ځین ځل ګورنر هاوس ته لاړم اقبال ظفر جګړه صاحب ګورنرو د چا څه قبایلو څه کارونه هغه ته ځان سره مې وفد بوتم هغه مې ناسې ګپ شپ کې تپوسو کوم جګړه صاحب دا خلک وایي چې پولیټیکل ایجنټ په اویا کروڑ روپۍ لګي نو ته اوس ګورنر دا خبره ټیک ده هغه یې چیرته داسې کارو چې زه دلته رالم نو ما هم ته چا دا وګړي نو ما ته پوسو که چېرې دا خلک راته وایي چې په اویا کروڑ لګي نو دا ټیک ده وایي د خلکو راته وویل افسرانو چې اویا کروڑ لګ تېر وتېرې خو په 50 کروڑ لګي وایي ما ورته چې دی په 50 کروڑ لګي نو دا په څه زمانه کې چې دی په دوه کاله دغه تېرې وی ما ته دی افسرانو وی چې دوه کاله نه صرف درې میاشتې درې میاشتې کې به دی دا خپلې پیسې هم راګرځي سره د منافع او سره د سوده نو دغه طریقه چې پخا وه هغه طریقه علي وزیر صاحب هغې طرف ته اشاره وکړله اوس هم هغه طریقه روانه ده دا ظلم ده تاسو اندازه دې نه ولګوئ پاکستان یو سروې وکړله دې ته وایي نیشنل نیوټریشن سروې او نیشنل نیوټریشن سروے په باره کې پاکستان په خپل وایي چې دیس از د لارجست ایور نیوټریشن سروے کنډکټډ ان پاکستان 2019 کې هغه سروے وایي چې پاکستان کې 49% بچی په فاټا کې د مال نیوټریشن شکار دي او سټنټینګ او ویسټینګ سټنټینګ او ویسټینګ څه ته وایي سټنټینګ دې ته وایي چې د ماشوم عمر سره وزن نه سیوا کی وزن نه سیوا عمر سیوا کیږي وزن نه سیوا کی او ویسټینګ دی ته وي چې دا هغه ګروت نکی او په کې واره پاتې شي تاسو اندازه لګوي چې زمون په چې داسي 49% چې هغه فزیکلی انفټ دی د مال نیوټریشن د وجه دا خوبت دی دا د یو ډی پی د چی دا ریپورت موجود دی چې په ارسټرایل فاټا کې د افریقي د سب سهارا ریاست نه زیات غربت موجود دی دا د یو ډی پی چی دا د ریپورت دی په دې باندې دا ظلم دلته تر اوسه پورې روان دی موږ د دې غندنه کوو او دا چې کوم 25 آئینی ترمیم دا یو پیکیج سره هغه پیکیج کې ډېر سیزونه ریفلیکټیوري په دې اعلانیه کې دا یو پوره پیکیج سره او هغه پیکیج
aga nafis kul pakar di, aga pekic, aga zamunga di alstrai fata, di masyarakat, di awam ta, zanau ta, bacho ta, dawak kul pakar. Yesu sejuna, zee dik bay zafun koma, pada kama khabara cerada, hakikat dari cip pukhtanu ta, takam message warke. Global violators of human rights. Rao Anwar, Ajwande Gurji. Adi Naki Bula Masud Plar, Dakhpil Pachi De Para Ap Insaf Ghto Ke Kabar Ta Pusyo. The APS, the Mashumano, Walidain, Rishtadar, Muzahiri Kai. Adi Aghi Main Culprit Ehsanullah Ehsan, VIP Status Sara, Paturki Ki Aish Kai. Takam Message De. Takam Message Warke. The Pukhtanot da ta kam message warke. Da sulam de. Da ziyathe de. Dalta chi kam khalak si di tul da Pakistan ayin mani. Dalta chi tu kam khalak naas di tul Pakistan sarmina ki da mohibbe watan de. Zama pa sinabak da Pakistan janda lagi de. Da 24 kente lagi de. Mungta da chana da mohibbul watne da certificate agastui zaruat nishta de. Mung tarikhi tol khubbe watan de. Mung da Pakistan da stool da Pakistan kanun da Pakistan da riyasat agasin nu. خو په دې ریاست کې دا ظلم پښتون سره نه منو دا زیاتی دی دا ظلم دی لہذا زه خو دا مطالبه به کوم چې دا کوم زیاتی پښتنو سره کومو خلکو کړی دی او هغه سرګین دي هغه دې انصاف په کټهره کې ودرول شي هغه دې عدالت ته مخامخ کړی شي د دو سیزونه زه د درې سیزونه وایم چې دې کې تاسو نور لږه اضافه وکړئ یہ خدا بارڈر ٹریڈ عجیب خبر ادا کرتر پور کو لاوی گی انڈینز برازی ویزا بور سرنی پاسپورٹ بور سرنی شناختی کارڈ بور سرنی انٹری فیس پہ نی اور زما پختون چی وزیرستان تزینا آغا سر چی شناختی کارڈ یا خبر کور تا نشید لے دا کم قانون دے دا کم قانون دے لہذا Border trade, the sumra jama erstwhile fata da the economy in hisar pa border trade bandere. Ta border trade the de para ban kare de. Aur the khpuru khalku da para de kulao kare ta khu da mla da tib da maishad da erstwhile fata maat kare. Lehaza da khabar pilkul drust da. Che sumra Afghanistan sara trade points di adi kulao kare shi. Aga di da kanun dundi. Aw awamu ta di. کاروباریانو ته دی تاجرانو ته دی پښتنو ته دا موقع میلاو کړی شي چې هغوی دا تجارتو کې نه چې د ریاست خپل چې کوم لاډ لري او کوم وی آی پیز دي صرف هغوی ته دا حق ما هغه ورځ په سینټ کې مې دا خبره وکړله زموږ په دې پېښور کې پوډریان دي پښتانه دي 8 million ډرګ ایډیکټس دي پاکستان کې دا میکسیمم پښتانه دي ما هغه ورځ خبره وکړه چې په دې شاکس کې د آی سپیکټری دي زه خپل نیم ته خو ماته به خلکو وي چې څه او قابل اعتماد سړی راته ویلي پ نو تاسو وایئ چې یار مونږ د نشه ختمونو د شاکس کې د آی سپیکټری څوک چلی دوه ورځې پس په شاکس باندې چاپه ولګېد او پوره ډېر لوی مقدار کې 15 kilo آی سېتنه راونیوله نو دا بارډر ټریډ چې دی دا بارډر ټریډ دا زمونږ د قبائلی پختنو داغی دا کاروبار دا معیشت دا پارا بنیاد دے دا دی بارڈر ٹریڈ دا قانون دا دائرے دننا چکم ٹریڈ دے آگا دی ورکلیشی نہ کہ خلقو تا دی اجازت دے عوام تا دا ہی اجازت نہیں دویم سیز دا دے چی پختن اوگی پاتے کے دے شی پختن خبیب لے پاتے کے دے شی خو پختن دا برداشت کو نہیں چھوگی ہوئے خبیب لے ان خو پختن چرے دا نہ برداشت دی چی دا آگا دا زنانہ پرنیو بورکی تا دی سو کلاس رو چکی په ارسټوایل فاټا کې چاپی په شپې په کورونو باندې ورتلل د ورځې په کورونو باندې ورتلل دا ناقابل برداشت دی زموږ لپاره ناقابل زه هغه ورځ دلته لاړمه په لوړکي کې جرګه وه د شینوارو زه کور ته هم لاړم دعا مې هم وکړله ماین ماین د خوپل نه زیات پښتانه او سیویلین هغه متاثره شو ماین اف سي والا په د خپل حفاظت لپاره او بیا چې هغه یونټ لاړه بل یونټ رااله هغې صفانه کړل هغې ته یې ومنوي چې دغلته ماین لګېدلې هغه اف سي والا پهخپکې خوړه هغې پکې وه پاکستان مړ شو
اگر را پاسی در فاقی چکم کلیو داقی کلی نیست سالویخ پانزوز کسان بود او ایو کس چینواری سب مانی نم نراتی دی وقتی اگر پا تشدد پکی واجب خاطر شنواری د ٹرک کلندر و غریب ما پا سرک پپنور دا خبرو کلی کم ظلم دی دا تاسو سکو ہے تاسو سترگی نبینے حالانکہ چی دغل تو واقعی اوش ولا دیدی کلی خلق لار ما غزیولی تم را قطر کپنے اوڑو مری رو چت کرو دیکسی زخمیانی رو چت کرو او دا آخی سلاحی تا دا ملاو شو نو دا دا چادر او چاد دیوارے تحفظ زما دا برکی زما پڑونی تا پا درنس ترگا چی سوک نو گوری دا با زما دا پارا ناقابل برداشی لہذا دا ظلم دے پا فاتھا کے پا اسٹرائل فاتھا کے او پا قبائلی علاقوں کے برکی او درن سیز دا سکوما چی موسم ٹی وی پی سیز دارے یو مسید جرگا دے وقت روانہ دا پتان کے من دا کی حمایت کو در سمرا افسوس خبر پسلور لکر روپے خو لیٹرین نہ جوڑی گی او تو پسلور لکر روپے با تو کور جوڑے او اگر کورم با علا اگر سلور لکر روپے ورکے چی یو لکر روپے پا کی سرکاری افسران لرشوت پر کی او دو دو جنی دا علی وزیر سے اتناستے مسید تو دو دو جنی جنی دا صرف پخپل رو کورنو کی تیر کر چرا سی نمون لڑ شکا تھا او سر بے والا راشو زمین کور پاتی نشی نن دا دا زیادیر یا چار لاکھ روپے تو ورکے پچھا لاکھ روپو کیم تا دا نمون دا اگر یو مسید جرگی دا اگر محمد کو او ٹی ڈی پیز اگر دی فوری طور واپس کرش اور اگزے کی وہ سم پورا تاثیری نا دا سیری جدری سوک نشتا ہے اس سوک نشتا ہے نا ٹی ڈی پیز پدے کتا سو انکلوڈ کے ٹیمپرلی ڈسپلیس پرسن چی دیں چی سم ردی چاگا واپس لاشی اور آخری خبر از دا کوما پشاور کیم دا شمالی وزیرستان درنا دا اور تل اسر زیوشو نے دا غیر منگا حمایت کو اغیر منگ حکومت نا خاص کو چی دا غیر مطالبات دو رہ درشی آخری خبر دا کوما چی دا کولیشن سپورٹ فان او کیری لوگر بل دا دی دا امداد پاکستان تا ملاو شوے دے نتا دا دہشتگردے خلاف دا جنگ دا پار نتا پا پختنو کم چی دا دہشتگردے خلاف جنگ پا سیال کوٹ کی شوے دے پا ساہیوال کی شوے دے کپا ملتان کی شوے دے دا خو پا وزیرستان کے او پا باجور کے او پا خیبر کے او پا ورگزو کے او پا پیخور کے او پا ملکان کی شوئے دے نا 24 ارب ڈالر 24 ارب ڈالر خب بلا خبر ہے دیکھیں دیوی چی 75,000 کسان واران ٹیرر کی دا مڑشوی دی پاکستان کی دہشتگردے خلاف جنگ کے مڑشوی دی دا خو 90% پختانے دی دوین دیوی چی 140 ارب روپے زما ڈیمیج شوئے دے نقصان شوئے دے پاکستان پلائٹ آف کیپیٹل انفراسٹرکچر نقصان او کاروبار نقصان دا 140 ارب روپے نو دا خو زما شوی دی کہ جانی نقصان دے او کہ انفراسٹرکچر نقصان دے دا خو زما شوی دی نو چې دا کیری لوگر بل او دا پولیشن سپورٹ فرنٹ کمی پیسی دا غی حساب کتاب دی منتو کلشی او آغا دی پا پختنو باندی خیبر پختنو کا بل خصوص پا ارس ٹرائل فاتا باندو لے نو دی سر استاسو دی دا غو مطالبی دا چکم کمیونکی دا مشترکہ اعلامی دا دی حمایت کوما او دا دری ایشوز چما کموی زمان با دا درخواست چی دا تاسو پکین توڑ کے او دا سلسلے جاری ساتل پکار دی او دی دا یو راند پورا کول پکار دی پولو سیاسی جماعتنو دا آخی نا پس منگلا لائن آف ایکشن ہم صرف پا راند ٹیبل کانفرنس باندے او پا جرگو باندے بندے کی گی بلکہ سڑک تا براوتل پکاری روڈ تا براوتل پکاری زمان پا خیال منگلا اول نا یو پورا دا کول پکار دی راند کول پکار دی او دا آخی نا پس پیا منگلا یو چک آؤٹ کول پکار دی چی منگا ایباو دا پارٹی لائن ایباو دا پارٹی لائن دا خیبر پختنخوا دا پختنو دا کانسٹیٹیوشنل رائٹس او دا فائننشل رائٹس دا پارا دا سیاسی وابستگی نا بالا تر منگا جدو جہدو کو نو انشاءاللہ دا آخی پا نتیجہ کی منگ دا یقینی کولی شو دیر شکریہ جزاک اللہ خیر